कतरा कतरा लगा पर खबरीगी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम आंटी शाजी, खबरी को माँ। वालेकुम अस्सलाम। तसूदो खुना वही वक्त खुदा दो दकी दो दे असी शरीफान खलक दा वक्त क्यों दकीगी। सॉरी आंटी, अगमा तनाजी सरियो जरूरी खबर है कबला। ये रागा खास खामन खुपक पल कमरा की बंदी जोख नहनीम न पास चेरी मा अगुई ना डिस्टर्ब कुमा। खास सही दे हिस खबर है ना दा जुब सहार फोन वकम। ये ना तनाजी सर खबर है के नो लसो न पास होके लागे न उड़ान दे मुंगा बिजी हूँ। जी टिक दा गोरा जी नहीं पवेल बने खुखन अखकारी खुदा हर चाकू रख पल असूल हुई कदा नाजी सर खबर के दे लसो न वाले दयावे तरमंजा होके या द पिंजा और दशपा को तरमंजा। आयस्ता सुपे इलाके की द फोन होम लोड शेडिंग की गिसा। द लोड शेडिंग खबर है ना दा खबर अदा हर चा दकूर असुलुनो केरा दला सुना मख किजम गनो करानी राजी या जो जमा इंगोर पकला रकीनो नाश्ता उको अब या दियो बजे न पास जरोटे युखरम ओ दशम जमा द कमरे टले युगो की जमा द खवा खाना दा जमा खूब खराब ली की पिंजो द शपगो तरमन जतो कवली शी दाखे न पास फहद राशी अच्छा खावन कुर तरा शी खज पखफुन वाले गप लगावी द सखखकारी। जी स्तासु द कुर हसुल दी कब लवल खुबा पकार वी कना बस सही दे ओई तदा वाई जमा फोन करे। आओ आओ उबवाया माँ नन सबा खो सैयद नवी माता। जी जो पोहश्वम सईद जी दल्ला पामान। तेरा बत्तमी सदा जुबा वापस न जमा तबा वापस खामा खाजी ولی ولی بتل پکاروی ضرورت یاد سو آو تخه خبره چې ستا د مور طبیعت ټیک نه ده د مور طبیعت می ټیک ده د لور د طلاق غم ډیر درون وی د کانی نه مضبوط زړه هم دړې وړې شي ستا د مور اوس اوس اپریشن شوه ده او بیا دی ورته دا هم ویل دي چې ته د موی سره ډیر خوشاله او کبیا دا سره لیکي نه استي نو هغه به دا اونز غمی تاسو دوه یو زل هم زمانه دا تاسو ونه کوچ به ما ستی دیږي تاسو سر زمان له کوم احساس نشته بابو جی خلو نے پتا سا تیر شوی دی تا مونگ تا وای ام نا کنا سا خو وای ام تا اگا پتا لاس نا دے اچت کڑے تا تے بد رد نا دی ویلی نو دا سے بیاد راتلو مطلب سا دے حسم نا کا حسم نا دی سبا بتا واپس ورزی زبا واپس نا زما تو کوئی نا کمیو باس یو باسی تا سدوانا تا سنگا خبری کہتا گورا شازیا حبیبا بلکل ٹکوائی گورا لورے کور رانوال دیر آسان وی او کور آباد ساتل دیر گران وی او هسی هم مویز دانا بخانا خو گختلی دا کنا لوری اغا نن سبا پریشان ده تا یو بخا زو پا دینا بوهی گم چه تاسو زما پا فیصله باور ولی نکوی زو خبری اما چه زو سا گوما خاوری خبریو چه تا پا گسا که بینو تا پا زان نپویگی چه سدی پا خلا رازی اغا وای تا اغا نازیا ندا چه ستا هر خبر از غمی اغا ستا خاوند ده ستا دا فرض ده چه تا دا اغا عزتو که که خاوند سمرم سپک حرکت وکی دا اغا عزت بخزی باندی فرض ده کنا کم سڑے چی سپک وی کنا ہم آغا سڑے سپک کار کوی او مویس خود اخ پل خاندانا لگتے آغا بدا سے سپک کار ولی کوی لورے تا سدل تکے نہیں دا آغا عبادت کوی خوز بو واپس نہ زما حلا مبارک شاہ فہد صاحب تاسو کرے بیبی رات لو والا دا تاسو مبور پوہا کئی کنا آو اوی تا وائی چے دا هر څه خدای الله په خو خبان کیږي خوب وای ورتا ها و به خبر یې مشرمور وای چې نه کېد الله رحمت وی او دا غوي سره کور کې رنگونه وی او وسی هم نن سبا زمانه کې خو فرق نه پر زی الک وی کو جنې ګور جنې کې خو په هر اک لغور وی رضا به کې کنه ا
الله س س وشو مبارک دي شموري الگ دي الحمد لله شکر ده الله دي خراشه زمان یزبین ینګور نن تما تسمره غټه خوشالي را کزه ته ویل نشم جنده یوسی خوشاله اوسی آباد اوسی رازی رازی دننه رازی رازی کنا دا وګوره مونږه ناسته ولاړې لنی وراغلی شازیه د مور سره خبرې کول راغلی و راویلېګا د شازیه د مور طبيت ټیک نه دی تاسو ما سره خبره کولی شئ چې دا چا د خاندان نسو خبر نه وی هغه سره بس خاندانی خبري وشي د شازیه مور راولېګا هم دغه سره خبره کول غواړم ما وې کنه چې دغه طبيت خن نه دی رندار تاسو یې پوي کوي کنه یار او رندار به دې ما سره پوي ما چې سوي هغه می وې بس ګوره زمونږ په خاندان کې پپو د مور په ځای وی زه د شازیه پپو یم تاسو ما سره خبره وکړئ خبر اس کو مونږ خو تاسو له تم غدر کول لرا غلو چې واه ست تاسو خپل لور له تربيت ور کړې دې ماشا الله شوي سدي دلم دا تربيت ور کړې دې کنا چې تر کمی زماز وې د دې سره جدا وسی دا ور سروي او څنګه چې دې د مور خپل خواله لاړ شي نو دا دې ته بیل شي واه څه خبره ده نه نه مونږ د دین نو خبر چې مویز واپس تاسو کرا درغه که خبر نه نو ځان خبره وې تاسو خو د واده کولو نه پس دا څه کاری چې د لور نه دی لاسونه وینځل دا د شریف خلکو کار نه دی په خ خاندان کې دا څه نیوي صفا صفا خبره وکي قسم مساله وینو راته وای مونږ به طلاق درولېګو راولېګي طلاق شازیا غلی شته مسخدي په زید استا او چې زما ماڅه بالکل ټیک دی وای تاسو کله برا لګی طلاق د دې طبيعت خراب ده خبر نیم چې څه غړې وړې شو روکړي جی نن سبا زما طبيعت بي خي ټیک نه وي ولې چې زما خاون بیکاره ده ځا بيماري خود الله پاک د طرف راضي خود دې دې ما په وحالو ټکل خپل فرستریشن وباسي په سکول کې زو نوکری کوما زو ټیوشن ور کوما د کوټ ټوله خرچې زو پر کوما او دې زمنګ د ګرای پیسې په عیاشو کې خرج کړي بد نظر خرابي او واو زه په غلطه يم خو د یو ناري نه مزغه خو بخرابي کی کنه چې پته ولګي قضې نوکری له د کور نه بهر دي او بار ګرځي بل ناري نه سره مویز او شور کچغي وا وای چې په غلطه يم وای چې ته پر دې ناري نه سره په گاډي کې نوي تلې د ویلو مشتا وای شازیا د چا په گاډي کې تلې وته زو تاسو ته نشم ویلې شازیا بابوجی که تاسو به ما باندې باور لرئ نو دې ټیم دا سوال ما نه مکوي د دې خو بيخي مازه خراب شوی دي زه د دې مازه سمومه بیا تاسو ته فون کوم بابوجي په زه د دې چې زما سره واخلې تاسو ورته دا وایي چې زما مازه سموي چې نه غلی شه ازا شازیا ست مازه خراب شوی دي تاسو نه غلی نشو ساتلې اوس بس تاسو مکم ما خو چې تاسو به هر ساغي ته اختیار اختیار وای بیا تاسو داسې ول وکړل نازیه زاغي ته سم نشم ویلې ګورې زه خبرېم چې تاسو دا غي زړه ماتول نه غواړي خو په دې کې زما یا تاسو هیڅ قصور نشته دا خو د الله خو خوي کنه زه سوکم زما خو مزغو کار پرې خو دو هیڅ مګا وا چې سکیږي هغه د کیږي تا تاسو څنګه خبرې کوي تاسو خبر یا غزه ما ده پاره سس کوي ستا ده پاره نه کوي دا خپل نو سیده پاره کوي یو خبره ده ګورې کو غد دینه خبر شونه پاغي بډیر بدو لګي س بډیر ملامت شم دروغ ما ویلی تا نه الزام خو به ما راضی کنه چې دا درته ما خو دلی دي ګورې اوسم وخت شتا سنا سبانه ورته جوړ کوي وای ورته چې دا ډاکټر فون راغلی او هغه وی چې رپورټونه بدل شو زبردست یې سم نکوم نو ټیک تا بیا زه ورته وایم مدرګ نازیا تاسو ولې منه کوي ما زه داسې نشم کولی زه غوي ته ویل غواړم ته به چرته نه ځي ولې زکه چې که هغه ته اړتیا معلوم شونو ستا ابورشن بوګي سر اغه ستاسو زما د خوخي نه بغیر داسې څنګه کول شي هغه ته چرتم د چا خوخي ضرورت نه دی پېښ شي دا ستاسو د اولاد معاملې ده د دې د پلار د جوړېدو نه مخکې زه د اغه زویم نو ځکه تاسو ورته دروغ وې دا دوکه نه ده نه دا مصلحت ده ګوره چې کلا
لور پیدا کېدو والی نو مونږ به د هغه هر څه ووایو چې کوم ته اوس ویل غواړې. څه همدا چې ډاکټر یې رپورټ غلط ښوولی و. دا بیخي صحیح نه دي. زه خبر یم چې دا ښه نه دي. هغې له دوکه ورکولی شم، د هغې د ضد مخامختیا نه شم کولی. مویس مور زما ټول زوړ سامان چیرته پروت دی؟ ایخې مې دی در به کم درله دې وخت تا سره خبره کول غواړم. ته چې د شازیې سره څه هم کوې دا ته ښه نه کې. او ستا په ښودنه باندې مې عمل وکړو نو څه مې وکړو؟ په ژوندانه کې نرمې ګرمې زی راځي بچیا. زما په ژوند کې صرف ګرمې ګرمې راغلي دي مور. ولې چې زه د کرکو په سوري کې لوی شوی یم، ټول ژوند مې خپله مور د پلار د لاسه په والو لیدلی ده. کرکه کوم زه د هغه نه. نو څه مې په لاس راغلو ووایه راته. داسې څوک نه وایي. په تا خو هم ښه نه لګي که نه چې ستا پلار په ما لاس اوچتی. ښځه که مور وي که کور ودانه، هغې باندې ظلم کول غلط دي. مور په یو اولاد هم نه ځایېږي چې د هغو مور پلار د هغو په مخ کې وال ټکول وکړي. خو تاسو هم یوه غلطي بیا بیا کوئ که نه، هغه نارینه دې غوسه کېږي به. دا ته څنګه خبرې کې؟ زه بیخي ټیک بیب. مورې مورې زما مازغه خراب شوي دي. خو یو خبره وکم، کله کله پلار راته بیخي ټیک لګي چې په ښځې سختي ونه کړی شي که نه، هغه په خبره نه پوهېږي. دا ته خپل د بور په حق لوې. زه د دنیا ټولو ښځو په حق لوم. د دنیا ټولو ښځو په حق له ما سره خبرې مه کوه، ما سره د شازیې خبرې کوه. شازیه زما د ژوند ټولو نه غټه غلطي وه مور. ما صرف د پلار پر ضد د هغې سره واده کړی، ولې چې بولډ آف تعلیم یافته وه، ستاسو په شانتې نه وه. ګینې زما خو داسې جنکیانې خوښې نه وې. خو چې کله نه مې نازیه لیدلې ده که نه، ما ته د غلطۍ احساس وشو. خو نن مې دا شرافت نه وې ښودلی، نو کېدای شي دا ورځ نه وه راغلې. مویز زما په لاس څه راغلو چې شرافت مې ښکاره کړو؟ د امریکې نوکریم لاړاو په دې تھرډ کلاس خیراتي ملک کې د هغې ښځې سره اوسېږم چې لکچر ورکولو نه بغیر څه نه ورځي. نه یې شکل ښایسته دی، نه یې خوی چې د کور ودانه جوړېدو په چلم نه پوهېږي. په تا باندې څه چل شوی مویز؟ دا څنګه خبرې کې؟ کور ودانه په شانتې اوسېدل څه دي ستا په نظر کې؟ دا چې د خپل خاوند وهل بد خامي او اوف قدرې نه کوي. کله تا سوچ کړی دی چې هغه ماشوم څومره محنت کوي او ستا مالی مرسته هم کوي؟ نه مې ده په کار د هغې مرسته. تنګ راغلم د هغې نه. زه خپل ژوند په نوې طریقې شروع کول غواړم. داسې به شروع کړې ژوند؟ نو څه وکم، په سر کې نو بغلې ونې ټیچره. ما سوچ وکړو مور، زه به هغې له طلاق ورکم. د دې نه مخکې چې هغه ما نه طلاق وغواړي، د هغې د لاسه به نه بې عزته کېږم. زه به هغې له پخپله طلاق ورکم. مویز چرته ده؟ هغه خپلې کمرې کې ځان بند کړی دی. ښکاري داسې چې ساجدې لویل پکار دي چې هغه راغلی ده. اوبه وایو ورته، خو تا ته د هغې د سخر د مخې داسې خبره نه وه کول پکار. ما چې سم وویل بیخي سم مې ویلي دي. وادې نه اورېدو چې په شازیه کم تور پورې کړو. اورېدلی مې وو، اورېدلی مې وو، خو تاسو شازیه پېژنئ؟ زما په یقین دی چې ا داسې نه شي کولی. په بد وخت راتلو باندې کله هم څوک هم کمزوره کېدای شي. که ستاسو اشاره زما او نازیه اړخ ته ده، نو کېدای شي ته ټیک وایې. خو زما باور دی چې شازیه داسې نه شي کولی. شازیه څه د اسمانه راکوز شوی مخلوق نه دی چې غلطي نه شي کولی. غلطي یې کړې وي او که نه، په شریف خاندان کې د جنۍ کورنۍ د زوم ملګرتیا کوي. خو خپله لور چرې هم ذلیله کوي نه. د هغې کور بچ کولو دپاره څه هم کولی شم. تاسو یو ځل بیا هغه غلطي کوئ چې کومه تاسو شل کاله مخکې هم کړې وه. د یو غاړې کیسه اورېدو سره چرې داسې فیصله نه وي کول پکار. تاسو اول د شازیې نه چې دې پوره حقیقت خو معلوم کوي، بیا هغې له سزا ورکوي. حبیبه شازیا، شازیا ورشا خپلې مور سره ملاو شه. هغې ته وایه ورځ تیرولو له راغلی یم صرف، اوس هم په دې سات. او خبردار چې د طلاق پلاک خبرې دې وکړي.
ګور لوري ټول دنیا چې سم وای زستا سره ولاړم زکه چې زما پتا باور دی او پاتیشوا او پاتیشوا ستا د بابوجی خبره نو هغه هغه چې سم ویلی دی کنه مسله هتا نه وې ولاړه پرختیا دومره خوشاله مستا په لیدو چې بس خدا را ته وایا او ستاسو غو زما د اپریشن ترمنځ دومره چټیانې وکړي نو سکول والا نور چټیانې څنګه درکړي درو مې ورته ویلو چې طبیعت مې خراب دی تا خو ډیره بده خبره ده اوس څه وکم تا سر خو میلاوي دلو کنه خو دا پرېږدوی کنه اوس مې واغسته چټي اله سلیمه لږ د نازیه خواښې ته ووایا هغه هم روغواړه ما ته خو دا دواړه بیلی بیلی ښه نه ښکاري دا وګورئ مور بې د نازی زما امپورټنس 50% کو او نو تاسو دواړه یو ځای پیدا شوي یئ نصیبونه هم یو ځای لیکلی شوي دي او د مور کرم یو ځای راځئ وکئ که نه فون جی نن د هغې الټراساؤنډ نو او الا مانه خو هېر شوي یو حد کوئ تاسو هم تاسې په کارونو کې ساخته وي چې تاسو نه دا خبره یې رشوه سلیمه عجزه ټوله ورځ د کور کارنه نن اوزګاره نه شوه اوزګاره خو نه وه ناسته زه ستا دپاره د ډوډۍ انتظام کوم د سهار رسېدي هېڅ نه دي خوړلي غوږ دی که نه ستا ورته څنګه د دې دا خبره کوي ستا ببوجي که نه جی ګورم پته نشته څه وشو دوی له بس لورې چې کله انسان ته خپل د غلطۍ احساس وشي دا ښه ده ملاو نشو فون؟ نه انگیج دی واقعی به لگیا وی پټول خار باندې بس زیر کوي الله دې کې چې څه خبر ورکوي تاسو ته فون نه کو الله چرتا د جنې موریوم کنه ټول نه اخر کې به ما ته فون کوي څه سوچ کوي تاسو نه سم نه نازیه ته مې پرون فون کړی و خبره ونه شوه سوچ مې کوو چې که هغه نن راغله نو ملاقات به مې ورسره وشي نن زما فون خو لګي مخکې خموی څنګه دی ټیک دی تاسو ته سلام را لېږلی دی وعلیکم السلام وعلیکم السلام شازیه لورې ستا د خواښې فون راغلی دی جی ښا تاسو هغوی ته ووایي چې زه به ورسره وروسته خبرې وکړم ولې اوس وکړه هغه وایي ضروري خبره کول دي خجی دلته نه والا بچی نه نه لاونچ نه واخله مونږ درې وڼه دلته ناست خبرې کوو کنه بچی ته به ډسټرب شي ټیک دی السلام علیکم مور وعلیکم السلام لورې دواړه کور کې نشته دی نو ما سوچو که چې تا سره خبرې وکړم جی لورې مالا ډېرې خبرې کول خو نه راځي خو په تا باندې چې زما څه خبره بده ولګي نو ما به وبخې مورې داسې خو هېڅ خبره نه ده که تاسو څه ویل غواړئ ووایئ زه به واورم او بد به هم نه ګڼم خو پلیز یوه خبره ما ته د واپس راتلو ونه وایي نه بچیا زه به درته نه وایم چې واپس راشه بچیا زه به چرې نه غواړم چې یوه جینۍ هغه ژوند تیر کړي چې زه چې تېروم ما ګړلی چې ما د خپل زوی په ښه توګه پالنه کړې ده ډېرې ښه خبرې مې ورته ښودلې دي خو شازیه بچی زه پاتې رالم زه نه یمه خبر زه به خپل رب ته کم مخښیمه زه خو ستا هم ګناهګاره شوم ما به وبخې مور پلیز داسې بیخي نه ده ستاسو قصور بالکل نشته ما سوچ کړی و چې ښه اولاد یو صدقه جاریه وي خو بد اولاد دوزخ ته د تلو لاره جوړوي ما مویز ډېر زیات پوهه کو خو هغه زما یو نه اوري خو هغه زما اولاد دی که نه هغه د پاره زما زړه ډېر خوږیږي شازیه هغه ستا قابل نه دی بچیا
مور تاسو فکر مکوي زه به ستاسو په شان ته ژوند نه تیروم. یا خو به زه مویز کې بدلون راولم یا به زه هغه پرېږدم. خبر نه یم زویه چې اوس په هغه بدلېږي هم که نه. زه د الله د عذاب نه ډېره یریږم شازیه. که ما ته ستا او د ستا د مور خیرې ولګېدې نو داسې خو به چېرته هم نه کېږي مور. ما خو تاسو وبخلی او هسې هم ما تاسو کله هم قصوروار نه یې ګڼلې او که څه هم وشي کله به هم نه ګڼم. تاسو په دې خبره خو اطمینان وکړئ که نه. او یو خبره بله، زه نن تاسو سره دا لفظ کوم چې زه به تاسو د دې دوزخ نه وباسم. شازیه بچی کور دوزخ ولې لی شي خو د ښځې دپاره د هغې جنت وي. داسې خبرې خو یریدونکې ښځې کوي مورې. الله پاک خو د ظلم په ضد د جهاد حکم ورکړی دی. د مظلوم په شانتې اوسېدو خو نه دی ویلي که نه. که تاسو د الله نه دومره یریږئ نو په هغوی بروسه ولې نه ساتئ؟ ګورئ تاسو پلیز مه یریږئ، هر څه به ټیک شي. الله دې ستا ژبه بختوره کړي. فون اږدم. د الله په امان. د الله په امان. ښه جی، د نورین کور والا او د دردانه د خواښې کورنۍ سره څونه خلک جوړېږي؟ لس. ټیک شوه مورې، تاسو دا هر څه ولیکوئ؟ یاره نن سبا خو ټول خلک بیبي شاور کوي. هغه ټیک ده، خو مونږ کره خو به دا هر څه نه کېدل که نه. چې نه کېږي نو اوس به وشي. ګوره خوشحالیان دپاره خو بانې په کار وي که نه. اسم زه غواړم چې خلک راشي زما انګور وګوري. څه وشو؟ هېڅ نه، بس اوبه. کېنه فهد، زه په منډه دې له اوبه راوړه. فروغ افزس کې؟ نه نه، بس اوبه زه به راوړم. یاره خو څه وشو که فهد لاړ شي؟ ها سمه ده، ستا خاوند دی، د دې په شان کې به کمی را نه شي. ورشه بچی اوبه راوړه، آرام سره کېنه. مخکې خو خبره وایم چې ته مور جوړېدو والی، چې خبره شوې یم چې ته ماله نسې راکې. زما زړه غواړي چې په پوره ښار کې ډمامې وغږوم. جینۍ تا خپلې مور ته ویلي دي په فون باندې؟ دا څه کوې تو؟ هغې ته به دې ویلی وی، هغه به هم خوشحاله شوې د نسې په خبر. په سرکلي کې به ټول کور پړه کېږي، ډېر به خوند کوي. زما زړه غواړي چې په ډراینګ روم کې یو غټ غوندې تصویر ولګوم د ښکلې غوندې ماشوم، او ورسره یو عالیشان کرسۍ باندې زما انګور ناسته وي. چې څونه خلک به راځي ټول به زه ګفټونه ورکوم، واړه واړه ښکلې ښکلې. او د کالي پترو خو چې ته فکر ونه کړې ټول تیار کړي دي ما. خرچه به زه ټوله کوم، ډېر خوند به کوي. ها څه وشو؟ هېڅ نه، بس طبیعت مې ښه نه دی. اوهو، ته به داسې داسې ستړې شوې که نه. زه خپلې کمرې ته آرام وکړه. یاره فهد، ته انګور دپاره یو موبایل راوړه. عجیزه کله فون دپاره زما کمرې ته راځي او کله لاونج ته. ما سوچ کول چې په مینیو کې چې دی، ما دا سوچ کوو چې مینیو به ستا د خوښې به جوړوو. څه پخلی وکړو هغه ورځ؟ ته راته وایه، زه به یې لیکم. څه سوچ کړی دی تا؟ خپل کور ته به کله ځي؟ زه چېرته هم نه ځم. او ابوجی، دا هم زما کور دی. د واده نه پس د جینۍ کور سخرګنۍ کور وي، د پلار کور نه. زه به تر د هغې نه ځم چې تر څو ما نه مویز بخښنه نه غوښتلي. او که هغه یې ونه مني نو بیا؟ ګوره لورې، د نارینهو انا ډېره لویه وي، په خاص توګه د هغه نارینه چې ورسره نوکري نه وي. ته په خپله راغلې، په خپله به واپس ځي. تاسو ما په زوره ولې لېږئ؟ ته یو وجه وښایه چې زه زبردستي ونه کړم. ته ولې هغه پرېښودل غواړې؟ دا درته نه شم ویلی. ځه، کم از کم دا راته وایه چې د چا په ګاډي کې چېرته تللی وي. ما ته یقین نه راځي چې تاسو زما نه داسې کوشچنز کوئ. او زما یقین نه راځي چې زه ولې تا نه دا قسمه تپوسونه کوم. ته ښه پوهېږي چې خپلې مور ته صحیح وجه ښودلو نه بغیر ته په دې کور کې یوه شپه هم نشې تېرولی. که نشې ورته ښودلې وجه، نو واپس بیا لاړه شه. زه نه غواړم چې ستا مور د دې خبرې نه خبر شي. راته ښکاري تاسو دا هېروئ ببوجي، هغه زما مور هم ده. تاسو زما نه زیات د هغې سره مینه نه شئ کولی. څنګه مینه ده ستا؟ ته ښه په دې پوهېږي چې هغې له مونږه ټینشن نه شو ورکولی. ګوره زما لورې، دا وخت به زما خبرې په تا ډېرې بدې لګي، خو چې زه څه هم یم ستا د ښېګڼې دپاره به وایم. د مویز نوکري نشته، او نارینه د نوکرۍ نه بغیر داسې وي لکه چې بې له خاونده ښځه بې عزته او رسوا. په دې حال کې خو د ښو ښو مازغه کار پرېږدي. نارینه که څومره هم لویه غلطي وکړي، نړۍ هغه وبخښي، خو د ښځې وړه خطا د هغې دپاره د ټول عمر غم جوړ شي. د هغه نه غلطي شوې ده، هغه وبخښه.
پخلای کا ګورا د خزی مینا د بد نه بد سړی هم په سمه لار راولي د خپل خاوند لپاره آیا خزی ته د خپل اصولونه د خپل خودداري د خپل انا قرباني هم ورکول پکار وی سا کاغه هر څنګه هم وی د خزی دویم نوم قرباني دی لوري نارینه صرف اغستل غواړي او خزه ورکول الله تعالی خزه جوړ کړی د داسې خاورې نه ده نه بوبو جی ظلم کول او ظلم سخمل دواړه ګناه ده زه دا نه یم چې زه په مویز کې بدلون راوستلو کوشش نه کوم خو زه به د هغه ظلم ته غاړه نه ږدم یا خو به هغه له ځان سمول وي یا به خپله لاره بیا لوي زمانه زه به نن کور ته لاړه شم شازیہ الا موری تاسو دلته څه کوي تاسو به ماته غږ کړې وې تاسو له رست کول پکار دي زړګیا په آرام کولو کولو خوم ستړي شوم کنه اوس دونه نا جوړه نه یم چې دوه قدم هم نشم تلې بس خپل لور سره د خبرو کولو ته مې زړه وشو نه رالم مور تاسو خبرې تاسو سم ډیر یادېږي تاسو زما ډیر زیات یادېږي خو څه وکړو لونه خو واده کول وی کنه امانتونه چی وی تاسو بو ګورئ چې کله ستا وړو کې راشي کنه نو تا ته به هیڅ هم یاد نه وي زه به هم نه مور زه تاسو نه یو تپوس وکړم ضرور تپوس وکړه یو نسل تپوسو نه وکړه د پلار نه پس تاسو مونږه یوازې لوی کړي وو کنه سمر پریشانیانی برا پیخی شوی تاسو تا آیا بے دپلار اولاد لویول گران کار دے آسان نه دا بیخی نه دے آسان پدے معاشرہ کی خسی تا دیر پا یر یر جون تی روی گنا پا خز گو تا اوچه تا ول چی آسان دی خز دمرا کمزور خون دا اس تا سو خپل زان تو گوری سنگ پا مڑانا خپل جون تیر کرده دے تاسو ما خو د مړانې جامې واغوستې او خپل ټوله یره مې د نړۍ نه پټه کړه تاسو ټولو نه مې هم پټه کړې وه خو چې تر څو پورې ستاسو د نازیې واده نه و شوې یو شپه مې په کلاره خوب نه دی کړی الله دې تاسو دواړه په خپل کورونو کې آباده ساتي زه هر څه زغملی شم خو بس تو اولا سخت دی راته خود دیو نخی کلا بس مور تاسو هر ورځ زما د پاره دعا کوي اغه خو زو کومه بچی تاسو پریشان یی چرته بیا مویز در سره خوله خو نه دوالی بیخی نه موري بس د مویز جواب نه کېدو په وجا زکه زو لګی ریدلی یم ټول ګران وختونه تیر شي بچیا الله ډیر ور کوي صبر کوون کوتا ډیر لوی اجر دی د صبر هلو جی السلام علیکم آنٹی د نازیه سره خبرې کېدې شي نازیه ستا فون دی جی مورې هلو هلو څوک خبرې کوي شهباز ویرې دی اوس چې به ته خبر شي چې زه مویز خبرې کوم نستا وجود کې به سا راشي ولې فون کړی دی تاسو اسې خبرو ته مې زړه کېدو خو زه تاسو سره خبرې نه کول غواړم هلو کوستا فون کټ کو نزبتا خاون ته وایما
زما باور نه راځي چې تاسو دومره سپک کېدی شئ. زه سپک تا جوړ کړم نازیه. ما خو دا سوچ هم نه کړی چې زه به دومره سپک حرکتونه کوم. خو زما د ټولو ناکامیانو وجه دا ده چې زما واده تا سره ونه شو. I think I love you a lot. تاسو له شرم هم نه درځي چې تاسو یو واده کړی ښځې سره داسې خبرې کوئ؟ هغه هم چې ستاسو د ښځې خور ده. زه د چا پروا نه لرم. زه بې له تا د چا پروا نه لرم نازیه. زه نه یم خبر. زه تا سره میلاویده غواړم بس لږ ساعت دپاره. خو ته که میلاوه نه شوې که نه، نو د هغې نتیجه ډېره بد هم کېدی شي. چې څه کول غواړې نو اوکې، زه به بلیک میل کېږم نه. ته په خبره نه پوهېږې نازیې، زه بې له تا اوس نشم پاتې کېدی. ډېر زیات زغم وکړم. ستا په خوښه کې د شازیې سره اوسېدو کې یو ورځ مې لکه د کال تېره کړې ده. ګورئ، شازیه زما خور ده او ستاسو سره زما رشته د عزت قابله ده. شازیه زما نښه ده په هر لحاظ سره. تاسو پلیز بیا ماته فون مه کوئ، دا ډېره غلطه ده. د دې مطلب دې ته به نه میلاویږې؟ ها نه، زما په نصیب کې چې څه وي هغه به وي، خو زه به داسې څه غلط کار نه کوم. د دومره غټو خبرو کولو نه پس بیا واپس رالی؟ چیرته ځې؟ خپلې کمرې ته. کومه کمره؟ ستا اوس دلته یوه کمره هم نشته. واپس ځه. زه به اوس د دې ځینه چې مړه شم نو ځم به. ما د پاره خو اوس یې مړی، ځکه په ما سره فرق نه پرېوځي. ټیک ده مویس، دا څنګه خبرې کوې ته؟ زه ټیک وایم مور، ما نه نورې لباسي خبرې نه کېږي. تاسو اندازه نشئ لګولی دا شرافت دا جامې مې کوزې کړي دي څومره آزاد ګڼم. ځان زړه خو مې غواړي چې ټولې دنیا ته په چغو چغو ووایم چې زه آزاد یم. کم از کم د چا د پیغور نه ډکې سترګې به زما غاړې ته نه وي. ما ته به شپه ورځ څوک لوزر به خو نه وایي. ایم سوري، ته مې یو حالت کې هم قبوله نه یې. واپس ځه. دا دلته ولې راغلې؟ مور به په زور رالیږلی نور سه. زه نو اوس ستا وار دی، واپس ولېږه دا. تاسو فکر مه کوئ بابا، زه اوس دې سره نشم اوسېدی. تاسو خپل د لاسه خپل د زوی کور ولې بربادول غواړئ؟ ثبت کړی دی ما ستاسو د زوی سره. دی چې په مشکله کې وو ما د ملګرتیا کړې ده. کور مې ساتلی و، نوکري مې کړې وه. زما تاسو سره خو چېرته جګړه نه وه. ستاسو دواړو پرابلم وو، زما سره بیا دومره زیاتې ولې کوئ تاسو؟ کلونه انګین دي پردي نارینه و سره په بازارونو کې خوشې ګرځي، نو د دې سره هم دغه سلوک پکار وي. ته دا ووایا د چا سره تللی وې ته؟ تاسو د مویز نه تپوس وکئ، ما د ته هر څه ویلي و. یوه خبره مې ته نه ده پټه کړې، او ته ما له د هغې بروسې او د رښتیا ویلو صحیح نام راکو. یاره زما زوی دی، هر څه چې کړي خبه کړي. ستاسو زوی بلیک میلر دی. ته د مویز نه خوشحاله نه یې که نه؟ نه زه به تر له طلاق واخلم. یاره زه غواړم چې زما د زوی واده یو امریکن جنې سره وشي. ته هم خوشاله، ته هم خوشاله. ته واپس خپل کور ته لاړه شزا. زه واپس خپل کور ته نشم تلې، زه مور جوړېدو والی یم. زه کېدی شي ستاسو د خاندان نه یم، خو زما کېدونکې اولاد خو به وي که نه؟ تاسو به د هغې نه ځان څنګه خلاصوئ؟ هغه خو هم ستاسو وینه ده. الو فهد، څه وشو نازیه؟ هیڅ نه، زه ډېره یریږم فهد. ګوره، تا ته د یریدو ضرورت نشته. تاسو ما سره یې که نه؟ ستا سره یم او مدام به ستا سره یم. فکر مه کوه، زه به مور سنبال کړم. جی خبرې ما وی چې نازیه، ماښام به خبرې وکړو. زه یو میټینګ لپاره روان یم. اوکې، چا سره خبر وکم؟ الله پاکا، چا نه مرسته غواړم. هلو هلو نازیه، څه خبره ده لورې؟
ستا په آواز کې دومره خپګان ولې دی؟ مورې مورې، زه ډېره یریږم، زما هیڅ په مزغو کې نه راځي. څه وشو زما زړګیا؟ هر څه ټیک خو دي کنه؟ زه نشم ویلې درته مورې، بس زه نه پوهېږم چې زه څوکم. مورې زما کور به تباه شي، هر څه به ختم شي. نه زما زړګیا هیڅ به نه کېږي، که خیر وي هر څه به ټیک شي. ته زما خواله راشه زما زړګیا، ته راتلی شي کنه؟ کنی زه به درشم. نه نه زه درځم، زه زر درځم.